ड्रा डेफिनेशन बारे दसो की ताज़े देता गोरी बस काटा लग जाता स्क्रीन दिख जाता गोरी ऐसे कोरल ड्रा होता सो इस्तेमाल कहीं ना चलता निधर इंदा इधर दा ये वेक्टर ग्राफिक एडिटर देखा it is a vector graphic editor developed by Corel Software company ठीक शो the first daga show kana version aga po 1989 ke release show aga tasela Corel Draw 1 ठीक शो सही था kana 1987 की कोरल कंपनी शिकंदा दागा इंजीनियरानो माइकल बोलन और पैट बेर्नी दियो यो पैसा वकला चमुंगा यो वेक्टर बेस्ड इलस्ट्रेशन प्रोग्राम जोड़ो ठीक शो अब अगर दूसरे को तो कोरल ड्रा कोरल कंपनी और ड्रा बना ड्रा कवल सही शो का ना और ने रिलीज शुरू 1989 की उशो चाहा तेनुके तो कोरल 1.x ठीक शो और बेड दागा रूस्टर 2.x शो ran under Windows 2X and 3X window गाने जावा के कभी आगा तो 2X और 3X वेल ठीक शो Corel Draw 3.0 बेर आले came into its own with Microsoft release of Windows 3.1 चिकला Microsoft 3.1 वर्जन रिलीज को दे विंडो तो दागा सा Corel Draw 3.0 वर्जन आले ठीक शो का ना transform Corel Draw into a serious illustration program capable of using system installed outline fonts without requiring third party مکه با چې دې کې outline د یو ټیکست لپاره موږ د راکول هغه ستل نو د لپاره نور سافټویر انسټال اول په دې کې دا فیچرز به هم انسټال دې کې ورواچل ټیک شو کنه اډوب ټایپ منیجر وو سم کې خلک انسټال او وغیرہ دغه شان یو بل پروګرام هغه ځان انسټال کورل پوټو ایډیټینګ پروګرام کورل پوټو پینټ وته وسم د کېشته په دې کې د نه صحیح شو او دغه شان فاند منیجر وغیرہ دا مختلف پی سی سافټویر دا وسته کورل ډا انسټال اول په کورل ډا باندې کار کاوه خو کورل 3.0 ورجن یا کورل ډا 3 چې کله رااله نو دا ارسه د کې تنن نه استل ٹھیک شو کنه دا ټول په یو سوټ کې واچل سوټ خو پیژنې کنه سوټ نه پیژنې ها سوټ تاسو دا سوټاونه کنه کمپلیټ ټوټل مکمل سیټ اف کلیکشن چې شو شي هغه تاسو سوټ وای کنه اوس خو کوارټر ته سوټ وای کنه تاسو بس کوارټر وته مکه خلکو کنه چې سی چا کې یو فیملی وسیده شي کنه دا هغه کې کچن می یو باتم پکې یو کمرې می او سیر می دې ته سوټ وو صحیح ده کنه یو فیملی د پاره سوټ ته اس یو آی ټی وداشه تاسو سوټ کوي اپا سوټ دی کنه سوټ ته کنه سوټ کوي سره کنه پښتو کې مداله په استعمال او تاسو پته نه لګي بس سوټ اس او آی ټی سوټ صحیح شو نو تاسو ته مول چې د دې کوم ورژن ډیفرنٹ ورژن د هغه چې 1.0 د Corel Draw 1 د سٹارټ اوس په 1988 کې د 1.11 پورې لاړل او به 2 ورژن راځي Corel Draw 2 او Corel Draw 2 لاړل Corel Draw 12 پورې ٹھیک شو په 2013 کې هر کال بلکې د ورژن چینج کېدو هر کال هغه کې مختلف فیچر دی استعمال او اډ کول صحیح شو په 2013 کې د Corel Draw X13 ورژن سٹارٹ کو اور بے 14 کے X4 اور X4 اور X5 اور X6 اور X7 X8 پورے 2018 کے X8 ورژن دیو Corel Draw ٹھیک شو پر 2019 کے دیو Corel Draw 2017 سٹارٹ کلا Corel Draw 2017 ورژن پر 2019 کے ریلیز شو اور Corel Draw 2017 اور 18 پر یو کال کی زما خیال بردی شوی اوس نو ورژن چې دی Corel Draw سوټ 2020 دی دا لیټیسټ ورژن دی ډېر هیوی ورژن دی او ډېر زیات کار پکې کړی دی ٹھیک شو کنه نو دا د مختلف ورژن دی لیټیسټ ورژن د Corel Draw کوم دی Corel Draw سوټ 2020 چې په دې کې دا ټول فیچرز دی ورچې دي کا او د کې لکه خپل باندې کارونه په خپل کوي ډېر زیات اتوماتیک طرف ته ګوري کنه اوس کو
ټول کمپیوټر سیستم چې دا اتوماتیک تر روان دی کنه چې هر څه په خپل کوي کنه د سي اندازې ته جوړ کی اگر تاسو ته معلومه چې تاسو ګوګل کې خبرې کوی غلط رائټ کوي کنه اوس دی او دسی اپلیکیشن جوړه دي تاسو ارتفیشل انټيليجنس وایي تاسو د هغه سبمټ کېشته په آی سی ټي کې تاسو وایي ارتفیشل انټيليجنس مصنوعي ذهانت کمپیوټر د دې قابل جوړول چې هغه د انسان په شان سوچ کوي او کار تل کوي یو کمپیوټر به تل ارڅ کوي چې ته وبرواله بومدل راخلي کته بازار ته لاړ شه بازار ته ملزي ټیک ده کنه اوس ته اوس په دې کې کمپیوټر دی چې ماته د کابل مڼه په کار ده بس تاسو د کابل مڼه وواړي دسه ارڅو دا تاسو ته ما سمارټ سټي ولا قصه کوي وکړه ارڅو په خپل کې روان وخت سیمنټ یک ویب را دا انټرنیټ ختميږي کنه نو انټرنیټ دا ته سیمنټ وي اگر روان دي کنه لکه نوې دنیا دا مخکې په خوا موبایل د سیول ټلیفون براشي ته خلک سره ټلیفون کې خبرې مسافر هم نه چې دا بلات شي لکه یو لکه سونیرکسن موبایل هغه کې بس دوه میموري وکنه ما غوړته مې سه کشرونه پندې کې زما 2002 کې ما مټرپ کو ما انجینیرینګ کا اف سی ساري ګروپ ته هغه انجینیرینګ د پارامټری کوله ته لاړم پندې درونو خاله هغه ته ما ویلو مال سم موبایل روان دي چې هغه کې یو موبایل کې ټول فلم ته شي چې کنه او چې دا بس د کیو دا بس نه چې بیا ډېر څه بدرې کله بعد بیا وس خپل موبایل سره ورڅ کیو کنه نو دا دنیا وخت سره د کی کنه چې کی کله دن کې خلک کرکټ کوي او دلته تیری لایو ډایرکټ دا غټه خبرې دي کنه دا شنه چې پوسیبل دي دا نور شي نه پوسیبل دي انسان مهنت کوي ښا کورل ډرا چې د کلر کم دوه قسمه کلر کمبینیشن دی په دنیا کې سی ام واي کې او ار جی بي سی مطلب سیان مطلب بلو کلر ته بلو د لکچر لایټ صحیح شو او ام معنا میجنټا د سوربخن کلر لکه سور د راکمي ټیک شو واي معنا یلو کلر د بره چې لګیدا ټیک شو زیړ کلر او کې معنا بلیک ډیر کارو دا څلورو کلرونو ټول دنیا ډیزاین د څو اشتهارات سنې کنه لیکن مختلف کلر دا د څلور کلر کمبینیشن دي تاسو په بعد پرنټر دی اوس د اپسن والا ازو تشپک کلر لګیدلی کلر بوتل ته لګیدلی ازو ته څلور لګیدلی اوس ټول ته څلور لګیدلی کنه څو هیوی پرنټینګ کوي هغه ټي 60 باندې هغه تشپک کلر والا بوتل لګیدلی هغه کې لایټ میجنټا او لایټ سیان پکې ایکسترا دوه کلري نو دا څلور کلر سی ام واي کې ولای صحیح شو او زموږ سره دفتر کې لګیدل سی ام واي کې ولا کلر زی پکې صحیح شو د دې بیا دا یو ځکه او نو دی او نور کې څو کلرز دي تاسو درس پته نشته وو کلر دی یاره سیون کلرز دي کنه دا موږ ته سپین کلر یا دا بلو کلر ولا کاری ایا دا کلر دا ولا کاری دا مټیریل چې دی کنه دا خو دا وو کلر په دې لګي دا نور کلرونه دا ځان سره جذب کی او دا یو کلر شو کوي دا د مټیریل کوالټي دی کنه و سپین کلر والا مټیریل با صرف دا نور کلرونه شپږ وړو جذب کی او دا یو کلر تاسو ته کوي بل کلر والا بل دغه شرط چل کوي ټیک شو کنه ازه که وو کلر دی کنه تاسو نور رسته وګورئ نو بیا ته پته دی وو کلر دی صحیح شو ها دا بل زموږ سره ار جی بي درې کلر کې ریډ گرین بلو د دریو کلرونو ټوټل کلر جوړې دي شي صحیح ده کنه نو دا کورل ډرا چې ټول استعمالي خو مین دي دا په سی ام واي کې باندې کار کوي پورا چې کله پټو ډیزاین کې کنه لګو وس فوټوشاپ دی هغه ار جی بي باندې کار کوي ټیک شو کنه او دا چې د کله ته پرینټینګ اخلي دی شي نه دا په سی ام واي کې باندې اخلي نو بس صحیح پرینټینګ هغه کار به صحیح ټیک شو یا یو شی ته په ویکټر ګرافیک کې جوړ کې کنه نو دې دا زوم کې دا خپل دغه کوالټي د خرابې ده کلر ټیک شو کو ار جی بي باندې ته کې ار جی بي باندې مزیدار فوټوشاپ دا کلر مزیدار کاری خو پرینټینګ دا به مزیدار نه وي ټیک ده کنه نو خو چې کورل ډرا د ډیزاین لپاره استعمالو سی ام واي کې استعمالو کله کله موږ به چې ار جی بي ته اړو د دې پروسس دی په هغه باندې ار جی بي ته وړي ښه both RGB and CMYK are modes for mixing color and graphic design
CMYK او دغه څه دي RGB دا graphics modes دي ٹھیک شو چې د کلر د مکس کېدو لپاره استعمالېږي combinations دي کلر صحیح شو as a quick reference the RGB color mode is best for digital work ډیجیټل په کمپیوټر کې دنه لکه تاسو ویب سټ جوړه یا نور دغه لپاره کوم ډیزاینینګ کې هغه په فوټوشاپ کې وکړه RGB کې وکړه نو هغه ښه ښکاري په لیدلو کې کیمرا کې کنه او یا په موبایل کې ته ګوري یا په کمپیوټر کې ګوري یا په ټي وي باندې ګوري کنه ټي وي لپاره دغه لپاره RGB کلر کمبینیشن استعمالوي او while CMYK is used for printer products چې کله ته پرنټینګ کې نو بیا به دا استعمالوي ټیک شو اوس تاسو سره په کورل ډرا کې خو زیات موستلی CMYK استعمالېږي ټیک شو خو تاسو RGB تړول غواړئ دغه لپاره دا پروسس دی په مینیو بار کې به تاسو کوي find and select fill tool دی fill tool به تاسو د سلیکټ کوي او fill هغه کې به اپشن دی fill color ډایلاګ باکس دی پکې صحیح شو هغه به چک کوي او به CMYK اپشن باندې کلیک وکړئ او اوکې به کوي تاسو به شي د RGB نه به تاسو ته کلر واړی CMYK ته یو فوټو دی یو شی سکین کو کنه ته چې دا پرنټ به دوباره پرنټ کوم کنه خپل بلډینګ زړه کاغذات دي ته چې سیټ کوم صفه کوم نو اول باغه CMYK ته په کورل ډرا کې واړوي او به ورسته پرنټ کوي صحیح ده کنه به صفه پرنټ شي ټیک شو کنه تاسو ته مول چې دا کورل ډرا چې دی ویکټر گرافیکس ایډیټر دی صحیح ده کنه کورل ډرا چې دا ویکټر گرافیکس ویکټر تاسو پیژنئ کنه یو سکیلر کوانټیټیز یو ویکټر کوانټیټیز دي تاسو نه پیژنئ پیژنئ نه ویلې میټرک کې فیزیک څه ته ویکټر او سکیلر څه ته وایي د یو شي چې ډایرکشن معلومي هغه مونږه ویکټر دغه ته کنه لکه یو کس دې پوینټ هغه ستلاړې د لنګي پوینټ د یو ډایرکشن معلوم شو کنه نو هغه څه شي ویکټر کوانټیټی شي او چې د یو کوانټیټي دغه ډایرکشن نه معلوم هغه ته څو سکیلر کوانټیټي دا د پیس اصلاحګانې کړه ک د کې هغه بل شي هټاو شو ته هغه ته سوې هټاو ته ودکوي په دغه کې وته څه په دومره باندې ير شو د سیده کا یو پارت ته ځي کنه ډیسپلیسمنت کوي اوس دا دلته یو پوینټ دی ته ځي دې ته ډېر لارې دي یو دا ډایرکټ لار دی دا یو د ستدار شو به د سره شي دا ډایرکټ لار څه ته وایي ډیسپلیسمنت څه ده یو ویکټر کوانټیټي ده صحیح ده کنه پیس کې تاسو کمپیوټر او پیس باندې شوي په کار تاسو د فیس ده ښه ویکټر څه ته وایي تاسو دا غوړې په دغه کې راځي پیپر کې واټ از ویکټر گرافیکس ٹھیک ده کنه د سی راځي په کې یا واټ ار CMYK ٹھیک شو یا ډیفاین د فالوینګ کمانډز تاسو ته درکړي د کورل ډرا ټیک شو کنه د سی کوېسچن په کې راځي تاسو خو دې کې تیوري به کنه او پریکټیکل به کې نو ویکټر چې دی دا یو آرټ ورک دی آرټ ورک په پیژنئ کنه آرټ فن صحیح شو میډ اپ پوینټس لکه دا سپیډ په پوینټس کې تقسیم کړي ټیک شو لاینز او کرښې ان کروز او کروز صحیح شو کنه mathematical equations باندې دا جوړ شوی دی صحیح شو rather than a solid color دا د کې کلر سیستم دا په دې کې pointed points او lines او curves په دې کمبینیشن نه دا پیج جوړ کړي ویکټر والا صحیح شو actually دې یو پکسلز دي کنه تاسو دې چې دا څومره پکسل دا کیمرا کنه ٹھیک ده کنه دا solid color system دی او یو ویکټر کلر سیستم دی ویکټر چې دا په لاینز او په ډاټس او په کروز باندې مشتمل دي او چې کوم کلر سالډ کلرز دي هغه په سی پکسلز باندې ټیک شو کنه پکسلز هم اصل کې پوینټس دي کنه دا پوینټ تاسو چې دا ارس په دغه باندې کې سکرین باندې کاری دا اصل کې پوینټس دي پکسلز دي سی شو ډبې دي دا پکسل شي دا څه ډبې کلرز کمبینیشن پکسلز دا وړیا پکسلز تاسو ته نه کار شي ټیک شو کنه This means that no matter how large or small ګوره تاسو کله ویکټر ګرافیک چې ویکټر ګرافیک ډیزاینینګ شوی کنه هغه چې ته څومره زوم کې کنه څنګه دا لاینز دی او ډاټس دي
نو دا خپل سټیټس ته خرابوي. نو دا به تاسو ته صحیح کاري زوم ځکه دا به هغه ډاټ کوډ وړوکی که نه یا لایزي هغه خپل بېرته خپل حالت ته راځي. خو دا پکسل چې دي دا څه شی دا خو ډبي دي که نه دا بیا خپل حالت نه دا بیا ورو ورو هغه زوم خرابوي. ټیک شو که نه؟ نو دغه څه وایي ویکټر ګرافیکس ورته وایي. ټیک شو او تھینک یو. ښه اوس کورل ډرا دې کې انسټال ده که نه؟ کورل ډرا به ورته اوس انسټال کړو. صحیح ده که نه؟ دې کې اوس سافټویر یې د کورل ډرا که نه یو ده. اډوب فوټوشاپ شته دی، کیم ایشیا انټیج شته دی، سوپر کاپیر شته دی، کورل ډرا نشته. درېږه دا یو اس بي کې بیا د اس بي خاله پکې لګېدلې ده. چا سره اس بي کې شته که نه؟ دا خو اډوب فوټوشاپ شو، انډرایډ شو، دا دومره زوم ته څه ضرورت و. ښه دې کې ګورې دې کې کورل ډرا شته که نشته؟ نشته پکې که نه؟ یعنې هغه ډېر اسان دی. زمونږ به کومه ورژن کوو د کورل ډرا؟ 9 ورژن. ښه 9 ورژن مونږ ولې کوو؟ دا مارکیټ کې ټول 9 ورژن استعمالېږي. لکه تاسو اسلام آباد ته لاړ شئ، پېښور ته لاړ شئ، لکه ګرافیکس ډیزاینینګ والا شاپس ته لاړ شئ، څوک چې دا خلکو دا کارونه کوي، یا پرنټینګ پریسز ته لاړ شئ، نو هغو سبا کورل ډرا 9 ورژن انسټالېږي. دې کې دا ډېر کمزوری ورژن دی. لکه دې کې شارټ کټ کیز باندې کار کوو که نه زیاتو، نو فیچرز پکې ټول شته، خو دا شارټ کټ کیز پکې بیا کوي که نه. او نورو کې مینیوز او مختلف سټایلز یې ورته برابر کړي. لکه کورل ډرا سوټ 2020 ډېر بهترین ورژن دی. هغه لکه هیوي ډېر زیات دی، سیسټم باندې بوج جوړوي. ټیک شو؟ او هغه باندې کار لږ کول لږ ګران دي. نو دې وجې په مارکیټ کې چې نارملي 2009 ورژن ساري کورل ډرا 9 ورژن استعمالېږي. او ستاسو په دغه کې هم کورل ډرا 9 ورژن دی په DIT په کورس کنټنټس دي. صحیح ده که نه؟ دې د وجې مونږ تاسو ته کورل ډرا 9 ورژن کوو. ټیک شو؟ هغه به تاسو ته انسټالوي انشاءالله، او هغه کې به تاسو بیا کار کوئ. ټیک ده که نه؟ اسانه انسټالیشن خو بیا زه تاسو کور کې تاسو اس بي کې ځان سره یوسئ او انسټال